د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د حیرتان بندر له لارې د اورګاډي له امله چې دلته ستونزې رامنځته شوي د اورګاډي په لار کې ویل کېږي چې افغانستان په سوداګرۍ په ځانګړې توګه په نفتي موادو باندې اغیز کړی دی. اما د اورګاډي د پټلۍ اداره وایي چې یو هیئت سبا ازبکستان ته استوي تر څو پورې هلته د ازبکستاني لوري سره پر دې باندې بحث او خبرې وکړي چې ژر تر ژره دغه ستونزه حل شي. بس دا دغه لاره څومره د افغانستان لپاره مهمه ده؟ آیا د دې بدیله لاره نشته؟ بدیل ته ولې فکر نه دی شوی؟ افغانستان په اقتصادي ډګر کې له دغه لارې څخه څومره عواید ترلاسه کولی شي؟ د عوایدو لپاره څومره اغېزمنه؟ په دې معرله باندې بحث کوو. بس که راسره اقتصادي شنونکی بصیر رنجبر دی. راسره رنجبر صاحب ډېره مننه چې وخت مو راکړی دی. که د اقتصاد له اړخه ورباندې بحث وکړو، دغه لاره فکر کوئ د څه ستونزې له امله د ازبکستان او د افغانستان ترمنځ بنده شوې ده؟ د مهربان خدای په نامه سلامونه تاسو ته او ستاسو ډېرو ګرانو اورېدونکو او لیدونکو ته. دقیق د دې په اړه زه وارد نه یم چې په څه دلیل دا تړل شوې ده. نو څو وخته مخکې مذاکرات شروع شوي وو د افغانستان او د ازبکستان په منځ کې، هیئتونه څو وارې تبادله شول، مذاکرات ډېر جریان پیدا کړ. په هغې کې زیات هدف دا و چې دا عملیاتي کارونه د همدغه حمل و نقل دغه پټلۍ د ریل له لارې زیات افغانان په عهده واخلي، چې تر اوسه پورې زیاتې د هغې خوا په غاړه وو. په دې کې ډېرو موافقاتو ته سر رسېدلي وو. باید په همدغه جنوري په میاشت کې دغه عیسوي کال نهایي فیصله هم شوې وه. څه دقیق نه پوهېږم چې په چیف کې په دوی کې هغه راغی. د افغانستان د سوداګرۍ لپاره څومره مهمه ده؟ اصولا دا لار د موږ ډېرې نورې لارې وصلوي. دا خو اول بل څه ډېره عمده ده چې مرکزي آسیا، مخصوصا ازبکستان چې به ټولو خواوو ته بیا هغه د پټلۍ شبکه لري، هغه وصلوي له افغانستان سره د حیرتان له لارې نه. او د موږ زیات هغه حمل و نقل په همدې صورت اخیسته، په همدې کېده، عملي کېده. په دې اواخرو کې تاسو واورېدل چې د چین ارتباطات له افغانستان سره هم یوه لنډه لار ورته هغه شوه چې د قرغزستان او ازبکستان لارې راته افغانستان ته، چې همدغه د ریل پټلۍ سره وصلېده، چې دغه د تېر کال په سپتمبر په میاشت کې هغه امتحاني کارونه بعضې وشول چې ډېر ورته خوشبینه وو. د افغاني خوا په بعضې مشکلاتو سره چې دوی نسه کوی له دې خوا نه هغه لازم اموال چې وشي کوی دغه واغنونه بېرته ډک لاړ شي تهیه یې نه شو کولی، دا ماتله شو. او که نه دا حرکت له هغې لارې وصلېدل د همدغه خط پټلۍ لارې نه، زموږ ډېر هغه تولیدات اوبخې واردات چې له چینه کېدل بیا په لار کې ازبکستان سره، دا یې موږ ته سهولت واقع کوه، ارزانه او په ژر وخت کې رسېدل. په عمومي صورت سره بهیر صاحب، په افغانستان کې موږ ډېر په مشکلاتو د حمل و نقل مواجه یاست، ډېر زیات. موږ خو له بهر نه محروم یاست، له اوبو نه د کښتۍ حمل و نقل نه لرو. موږ زمینی حمل و نقل لرو. په زمینی حمل و نقل کې ارزانترین او پرهجومترین چې کوی چې ډېر اموال انتقال کی د اورګاډي هغه چې د افغانستان د غرني موقعه په اساس د مځکې د ساختمان په اساس دا مشکلات درلودل، او دې ته په دونه وخت کې سمه توجه ونه شوه، که نه په ډېرو نورو ملاقاتو کې چې همدسته رایې دي دا کار حل شوی ده. په ډېر ناوخته دې کار ته شروع وکړه، حتی دې ته هغه پیشنهادونه ډېر ناوخته ده. یوه نقطه که له هغه نه نه وځلو بحثه، په 1815 کال کې د برټانیې دولت د تزار د روس یو پیشنهاد وکړ، له دوی سره یو موافقې ته ورسېد چې یو خط د ریل راسي، یو خط ریل د روسیې تزاري درلوده په نوم د ترانس کسپیان چې هغه د قفقاز په تور بهینه شروع کېده، د قفقاز په مملکتو چې اذربایجان او ارمنستان او ګرجستان په دوره تلېده، په نوم د ترانس کسپیان چې له دغه لارې نه په سرخس او هرات او قندهار لاړ شي هند ته، چې په وخت پاکستان نه و، ټوله هند برطانوي هند او د قندهار لارې ته هلته. دا په 1815 کال کې و. د دوی ټول هغه هم وشو، هغه پیشکي ټول تحقیقات او تدابیر چې په دې لار
انګلیسی افسران او عناصر دا شرکت کاو کوي سو په یو لس تر څوار لس ورځو پورې هیڅ تورست په خوانی لارې چې د بهر په لارې راته د بهر هیڅ په لارې نه یو یو نیم مشت وخت نیو مګر عبدالرحمن خان دې سره موافقت ونه کړ د دې خپل حکومت او خطر احساس کړ د خارجانو د نفوذ دا پاتې پس لکه د امان الله خان په وخت کې دې ته توجه وسوه یو برقي هغه له جیمزنګ تر دارالامانه جوړ شو یو واګون حرکت کاو یو خط د ریل وویستل شو او په نظر کې و چې نور خطونه د ریل وویستل شي خو بیا هماغه څه پاتې شو تر 1928 کاله پورې موږ بیا تر اوسه پورې فقط یو دوه او هو اوس که د ایران د خافه وشمیرو درې لنډ خطونه د ریل لرو چې یو د ازبکستان د ریل داسې موږ پرې خبرې کوو چې راځي حیرتان ته یو هغه داسې له اقینې نه راځي تر انکویه پورې او بل دا د خواف هغه داسې تر هرات پورې راځي د خاف د ایران چې په داخلي چې دا ډېر یو ناچیزه شی په هغه لویو حملو نقل په ضرورتونو کې دي چې افغانستان یو ټلړي نور ټول د موږ د لارو په اساس د موټر د لارو په اساس چې هغه هم ډېر ناقص دي د موږ لارې رنجبر صاحب اوس مهال ویل کېږي چې دغه بندر چې اوس مهال بند دی حیرتان که چیرې دا دمسې تړل سوی اوسي سوداګر وایي په افغانستان کې د نفتي توکو زیرمې په خلاصېدو دي او یو ځل بیا بیه لوړېږي بازاره چې ولې په یوه لاره باندې تر اوسه پورې افغانستان صبر کړی دی یعنی بدیله لاره ورنه ورته پام کې نیول شوې که چیرې یوه لاره بندېږي بله لار سره خو باید ووسي یا بل هیواد سره حد اقل یو څه ووسي چې د افغانستان اړتیا وړ سوداګریز توکي له هغې لارې بیا افغانستان ته راشي دا یو ډېر کمبود دی یوه ډېره لویه نارسایي ده چې دې ته سمه توجه نه ده سوې حیرتانو ته په پخوا وختو کې توجه وسوله دلته بعضې تاسیسات ایجاد سو لوی چې هلته ډېر ذخایر د نفتي او ذخایر د مواد غذایي او دا شیان هم ورسره ایجاد شول هغه ګودامونه چې کیدی شي چې هلته ذخیره شي ذخیرهګاګانې خو په کابل او په دوک کې ایجاد شوې وې پیش د مجاهدینو د لاتګ نه په افغانستان کې د حکومت دغه مسایل په ډېر ښه صورت روان و چې باید نورو ځایونو کې هم همدغه کار چې په حیرتانو کې سوی و د تاسیساتو ایجاد د ذخیرو ایجاد چې هلته اوسې کېدی نفتي مواد غذایي مواد او نور هغه ټول ستراتیژیکي مواد ذخیره شي او له هغې ځایه باید نور ذخیره ګاګانو ته چې په پایتخت کې او لویو ښارو کې باید یې انتقال شي مګر دې ته هم توجه ونه شوه مګر د هغې تاسو انتقاد بیخي صحیح ده پاتې یاستو احتیاج همدغه محدودو ذخیره ګاګانو او ګودامونو ته چې په حیرتان کې دي په نورو ځایو کې هم شته توغندي او دیجه خو هغه ډېر محدود دي منګه زیات واردات د نفتي موادو له شماله لرو یو څه د ایران له خوا لرو د یو څه راځي هغه ته داسې لوی تاسیسات په ځای کې نه دي جوړ شوي خو له ایران سره هم بیا د خاف هرات د وسپنې یا د پټرۍ لاره شتون لري ولې دغه سوداګر اندېښنه د دې څرګندوي چې که چیرې دغه لاره خلاصه نه شي افغانستان د نفتي موادو په برخه کې له یو ستونزو سره مخامخ کیږي خبر په همدې کې دی لوی قراردادونه د نفتي په همدغه لاره دي چې موږ کله ازبکستان نه راوړو که له قزاقستان نه که له خپله روسیې سره موږ ډېر قراردادونه لرو هغه ټول په همدغه لاره راځي او حیرتانو ته راځي او هلته دغه ګودامونه او د ذخیره ګانې ډکوي موږ له ایران سره هم قرارداد د نفتي د هغې لرو دغه ځای راځي مګر په دې مقدار اول نه ده بل دا د خاص لاره خو بیخي نوې ده هلته دغه تاسیسات ایجاد شوي نه دي چې هلته چې همیشه تله په ټانکرو کې راتله له ایران نه او هغه ټانکرو به ځان رساوه هغه ته کابل ته یا بل جای ته تخلیه ده توجه باید حتما ورته وسي اول دغه یو انحصار په دې لښه پاتې نه شي باید هماغه لار چې وتړل شوه نورې که چې د پټرۍ آمریت اعلان وکړ چې دغه اموال او توکي چې په دې لار راتله دا کوی شي چې ما قطم د اقینې په لار راسي هم پوی ته مګر هلته دغه تاسیسات نشته دغه د ذخیرې او د نور شیان نشته او دا چې هغه ودرول سو تر ټول قراردادونه په همدې لار شوي وو دا توقف یې وکړ دا دنده رسایي باید په آینده کې یقینا اصلاح شي منګه ته دا لار یو بله ډېر لوی اهمیت لري که هغه پروژه داسې د دې ځایه د اوسپنې پټلۍ پېښوره پورې راځي تېرېږي له کابله تېرېږي دا ډېر لویه پروژه ده چې دې ته
هم پاکستان هم ازبکستان هم منګه علاقه مند یو ډیر مننه کوم رنج پر سب چې وخت مرکړ کور مودان ل تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې د خبري ټولګي لیدونکو تربیه ښه وخت